ازمش ګلستان کې وز د خیر سره نیو زورور تاریاک شروع شوی دی ابل جمله ول دی مال ماجد پر سر تاریاک نه دی کړلی ول یا نه می دی کړلی لاندې می کړلی دی نو مال ماجد پر سر وکړه ولینو ولا ول ترتیب نه جوړیږي ول می کړلی دی ولا ول د خو ملایانو فتوا ور کړی د مال د ملایانو ضرورت خو د فتوا درکې چې کله د حکومت ضرورت سي دغه فتوا به یې کدم ملایانو ضرورت سو هغه فتوا درکې ورسې وی ګوري تاریاک دي څوایي چرس دي څوای بیا څوای وای دا مش کافرانو لراسته هغه نږدې نالۍ کې کافران ډېر که مسلمانان ډېر ورسې وګورئ ماجګر راسې وګورئ انجونې د سکول د کالج د یونیورسټۍ وړ انجونې زنانې د دغه نالیانو سره راوځي بیا په موټرانو کې کښېني وایي موږ کافران پاخته کوو پخوا نه وه کندهار والا چې هغه ډرامه وکړه چې چا دی ولې هغه راکټ ټولو راکټ چې ټکیا وکړي شاته هغه لمبه خو کوي 3-4 کسان مس ول دلته دونه مړه کو نو هلته به ول څالي دلته د دونه روینیانو چرسیان کو هلته به دې څالي دروغ زنانو کملایان یاست که دا نور یاست که دا نور یاست گرد په دغه اخلاق کې سره شریکان یاست که تجاران یاست که دا کچکبران یاست ټوله به د الله په دربار کې جواب ورکوئ ولاړ په لا اله الا الله کسئ ورسې ویې ګورئ راسئ یوه زنانه راشي زما سړی چې دی هغه په نشه کې راغلی دی اوس چم وکما په 3 میاشتې کور ته نه دی راغلی دا چې ستا و زوی ته در پېښ شي بیا والله که د امام ابو حنیفه خبره ومنې د امام بخاري د ولا کو منی نن د مسجد امام غمنی تاریخ څنګه دی جایز دي کنه بیا ورته په دوا کې استعمالي جو ډیره زوره ور دوا ده ډیره زوره ور دوا ده ظلم مکوي د چا کورونه مور خرابوي الله بستا کور در خراب کی ورسه شایسته ځوانان دي د چا یو زوی دی په تاریخ کو په چرسو په نشکرالي ورک دی په میاستو کور ته نه دی راغلی چې کله راوځي د دروازې سار چې دروازه خلاصه گیټ خلاص کی شایسته زوی الته در په در دی غدل ته پروت دی دا چا پخته کړلو کافران پخته کوي د کافرانو زامنو در کافرانو خپل مسلمانان پخته زتا ته په ګوته در شایم راسه د پلانې کور دی پلانې دی دغه انجلی طلاق اسو دغه طلاق اسو ولې طلاق اسو ولا خاوند په نشو کې رالی بیا په کال نه دی راغلی کور بیا نو بچانه په غاړه کې وتلی و څه چمکه قاضي له بمبوت چې دا قاضي دی وسنه ورسه طلاق بدر کې د خپل اولاد نسی پاللای د خلکو کورونو بچانو خرابوي بیا به داسې پاجو په تبلیغ په جهاد خلاصيږي دروغ زنانو په دروغو می گزاره ده په دروغو به می الله پاک تبا کوي په دروغو